دا دا کوڑیو دا دے روڈ سائیڈ دے چې مکمل خطرناک ته دواړو طرفونو په ټریفیک ته نه په منس کې کارب سٹونز ته نه سشتا دې طرف نم گاڑی را روان دي او دې طرف نه هم ته گاڑی را دي نو موږ به دې د خلکو نه معلومات کوو چې دې بارا کې مخ کې هم چا سکړی دي او کنه سلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه جی خیر جی دې زه جی جی دغه جی خپل تعارف وکړي جی عمران زمان احمد از یو سوشل ورکر یم جی دغه رسالګر مال ته سیدل کیما دا دلته موږ ته ډیر لوی مسله ده جی د جمعه راتلو د پاره دلته کې ډیر حادثات چې وی دي او د دې وجه دا چې دا سرویس روډ او د سړک په مخ کې بالکل هغه بلاکونه چې دي نشته دي نو هغه طرف ته راتلو د پاره ډیره ګرانه وي دلته کې ډیرې حادثې شوې دي او د دې دپاره په کار دی حادثې نو ان ایچ اے تا نور والا حکام تا پکار دی چدی دے کی پدی روڈ طرف پانی دے کرب سٹون پھول گولے سی چ خلق دے دین حادثات نہ محفوظ سی السلام علیکم